السلام علیکم دوستانو، امید لرم روغ جوړ به یې. د انګلیسي 10 روزمره جملو ته ښه راغلاست. دې ویډیو کې موږ بیسیک جملې وایو کومې چې روزمره کاریږي. نو ویډیو تر اخره وګورئ. I need to check. I need to check. I need to check. زه باید وګورم. زه باید وګورم. دا موږ هغه وخت کارو کله چې موږ ځان مطمئن کوو. ته ورته صبر وکړه، زه یې چک کړم. زه یې وګورم. I need to check. ما ته پکار ده چې زه یې وګورم، چک یې کړم. I will let you know. I will let you know. زه به تا خبر کړم. I will let you know. زه به تا خبر کړم. کله چې هم موږ چاته وایو چې زه به تا بیا خبر کړم یا زه به تا ته بیا احوال درکړم، نو موږ ورته ویلی شو I will let you know. زه به تا خبر کړم. Keep your promise. Keep your promise. خپله ژمنه وساته. Keep your promise. خپله ژمنه وساته. خپله وعده وساته. خپل وعده باندې ولاړ اوسه. Keep your promise. خپل وعده باندې ودرېږه یعنې. No doubt about it. No doubt about it. په دې کې هیڅ شک نشته. موږ زیاتره وخت وایو په دې کې څه خبر نشته. په دې کې هیڅ شک نشته. No doubt about it. په دې کې هیڅ شک نشته. Make everyone aware. Make everyone aware. ټول خبر کړه. ټول آگاه کا. Make everyone aware. ټول خبر کړه. ټولو ته یعنې ووایه، خبر یې کړه. aware زیاتره وخت د خطرې خبر خورول ته ویل کېږي یا خبرولو د ټول خبر کړه. Nothing worked. Nothing worked. هیڅ کار ونه کړ. یعنی هیڅ شي کار ونه کړ. Nothing worked. هیڅ کار ونه کړ. I tried everything. I tried everything. ما هر څه وازمایل. I tried everything. ما هر څه وازمایل. موږ وایو ما هر لاره try کړل. هر لاره باندې مې خواري وکړه، هر څه مې try کړل. نو I tried everything. ما هر څه وازمایل یعنی هر څه مې کوشش پې وکړو هر څه باندې، خو هغه کار ونه شو. No one asked me. No one asked me. چا زما نه پوښتنه ونه کړه. No one asked me. No one asked me. چا زما نه پوښتنه ونه کړه. Stick to your promise. Stick to your promise. پر خپلې ژمنې ودرېږه، یعنې خپلې وعدې پسې ونښله. مطلب یې دا دی خپله وعده کلکه کړه. Stick نښلېدلو ته ویل کېږي. Stick to your promise. په خپلې ژمنې ودرېږه. دلته معنا ده په خپلې وعدې ودرېږه. Without any doubt. Without any doubt. بې له شکه. موږ زیاتره وخت وایو دوی کې هیڅ شک نشته. بې له شکه. Without any doubt. موږ سمپل ورته ویلی شو. Without any doubt. بې له شکه. I'm reaching now. I'm reaching now. زه اوس رسیږم. I'm reaching now. زه اوس رسیږم. You are breaking up. You are breaking up. ستا غږ پرې کېږي، یعنې ستا غږ قطع کېږي. موږ زیاتره وخت وایو ستا غږ قطع کېږي ټلیفون باندې. You are breaking up. You are breaking up. ستا غږ پرې کېږي یا ویلی شو ستا غږ قطع کېږي. He was occupied. He was occupied. هغه مصروف و. یا ویلی شو he was busy. هغه busy و، مصروف و. Give it some time. Give it some time. لږ وخت ورکړه. یو څیز وخت ته ضرورت لري، نو ته ورته ویلی شي give it some time. لږ وخت ورکړه. I'm not into it. I'm not into it. زه په دې کې نه یم. موږ زیاتره وخت یو موضوع یو خبر نه ځان وباسو ته I'm not into it. زه په دې کې نه یم یا ما پکې مه راښکېل کوئ. I'm not into it. Forget it for now. Forget it for now. دا د اوس لپاره هیر کړه. موږ زیاتره وخت وایو اوس ته یې تیر شه. Forget it for now.
د اوس لپاره یې پرېږده، د اوس لپاره یې هېر کړه دا خبره یا دا سیز. forget it for now. دا د اوس لپاره هېر کړه. don't trick me. don't trick me. ما مه غولوه یا ما مه تیر باسه. don't trick me. ما مه غولوه. موږ زیاتره وخت ساده الفاظو کې وایو ما سره چل ول مه کوه. don't trick me. don't mislead me. don't mislead me. ما ته غلط لار مه ښایه. don't mislead me. کله چې هم تا ته یو څوک کار یو خبره درته اوږدوي، ضروري نه چې غلطه لار وي، یو کار یو خبره درته اوږدوي نو هغې ته mislead ویل کېږي. don't mislead me یعنې ما ته غلط لار مه ښایه، ما ته اوږده لار مه ښایه، ما ته پیچلی کار مه ښایه. don't mislead me. don't overthink it. don't overthink it. ډېر فکر پې مه کوه. overthink حد نه زیات فکر کول په یو څیز باندې overthinking هغې ته ویل کېږي. نو دلته معنا don't overthink it. ډېر فکر پې مه کوه. don't stress me out. don't stress me out. ما مه تنګوه. don't stress me out. یو کس چې تا تنګوي، فشار لاندې دې راولي، stress کې دې راولي، ته don't stress me out. ما مه تنګوه. speak louder. speak louder. په لوړ غږ خبرې وکړه. speak louder. په لوړ غږ خبرې وکړه، په جګ غږ خبرې وکړه. it's certain. it's certain. دا یقیني ده. it's certain. دا یقیني ده. alert everyone. alert everyone. ټولو ته خبر ورکړه. دا هم تیرې جملې په شان alert بیا خطرې خبر ورکول کېږي. alert everyone ټول ته خبر ورکړه. I tried my best. I tried my best. ما خپله هڅه وکړه. کله چې ته ما خپله خواري وکړه. I tried my best. ما خپله رښتینې یا رښتیا خواري وکړله. I tried my best. ما خپله هڅه وکړه، ما خپل کوشش وکړو. Your voice is low. Your voice is low. ستا غږ ټیټ دی. یا موږ وایو ستا غږ سلو راځي. Your voice is low. ستا غږ ټیټ دی، سلو دی. Not sure yet. Not sure yet. لا هم مطمئن نه یم. کله چې ته یو څیز کې شکي ته ورته لا مطمئن نه یم، لا یقیني شوی نه یم. Not sure yet. په خبره یو کار په هر څیز باندې not sure yet. لا مطمئن نه یم. It's confirmed. It's confirmed. دا تایید شوی دی. دا تایید شوی دی. یا خبره تایید شوی ده، کنفرم شوی ده خبره. It's confirmed. This is confirmed دی. I have no idea. I have no idea. زه هیڅ معلومات نه لرم یا زه نه پوهیږم. I have no idea چې خبر یو کار نه ځان وباسته ورته I have no idea. زه هیڅ معلومات نه لرم یا زه خبر نه یم. I have no idea.